ډاکټر صاحب مسكين په هوټل کې کار کوم. اینه جوړې خو د لاشه د ماړه سړي غدا د خوږه ښه سره ډېر پام کوه. دا دوا په میډیکل کې. ډاکټر صاحب دغه دوا خوره. شوګر څونه تیز دی. خانه یو سلاته څلوېښت روپۍ راکړه. خانه دوه روپۍ ماتې نسته راسره. دا خوږه درواخه. زما دوه روپۍ به بلته نه کېره. دا خوږه د لاس خوراکېشه.